ماتا مسلم تا بخاری تا ترمذی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا ماتا مسلم تا بخاری تا ترمذی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا سپین پگڑای د انقلاب راتا پسر و تڑا پا مبارک سپین لاس رات زر و تڑا پا مبارک سپین لاس رات زر و تڑا او بیا پمینا او بیا پمینا او بیا پمینا مینا راکلا رخصتی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا ټول دنیا تارتا استاد جی تپه غور را کوي پوزی پویر لوی شاوی تغاتر را کوي پوزی پویر لوی شاوی تغاتر را کوي پوهی گمنا پوهی گمنا پوهی گمنا پوهی گمنا پوهی گمنا ولی مکان دی دخمنی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا استاد جی تیرا تا پسر کلد شب قتل سنا کلد آگانی او دمینی محبت لسنا کلد آگانی او دمینی محبت لسنا بیا اجازارا بیا اجازارا بیا اجازارا بیا اجازارا بیا اجازارا چی دیخ کل کلم پتندی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا راتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا طالبان چالی مدرسہ او کتابون جڑے من مقام د خوشالی د خوبیان زلون جڑے من مقام د خوشالی د بیاون زلون جڑے
طالبان جاړي مدرسه او کتابونه جړي من مقام د خوشالۍ د بیا هم زلون جړي من مقام د خوشالۍ د بیا هم زلون جړي عجب مقام دی عجب مقام دی عجب مقام دی عجب مقام دے عجب مقام دے زلون نکڑی خوشلی استازا رتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا رتا پسر و تڑاولو ند پٹکی استازا زمد مسلم د بخاری د ترمذی استازا رتا پسر واتڑاولو ند پڑکی استازا رتا پسر واتڑاولو ند پڑکی استازا کادا وقت زو کالاونو در نوان خورم کدی ترخو انقلابونو در نوان خورم کدی ترخو انقلابونو در نوان خورم ستاس زیارت لا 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 براترو مزروری استازا رتا پسر واتڑاولو ند پڑکی استازا رتا پسر تڑاولو ند پڑکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا رتا پسر واتڑاولو ند پڑکی استازا رتا پسر راتا پسر واتڑاولو ند پڑکی استازا کل صاحب خراسان چر تغلطی شوی وی ستاسو په حق لکلما بی ادبی شوی وی ستاسو په حق لکلما بی ادبی شوی وی کل صاحب خراسان چر تغلطی شوی وی ستاسو په حق لکلما بی ادبی شوی وی ستاسو په حق لکلما بی ادبی شوی وی پلم دوسترگو پلم دوسترگو پلم دوسترگو پلم دوسترگو پلم دوسترگو در نغوالم معافی استازا رتا پسر وتڑاولو ند پڑکی استازا رتا پسر وتڑاولو ند پڑکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا رتا پسر وتڑاولو ند پڑکی استازا رتا پسر وتڑاولو ند پڑکی استازا مد مسلم د بخاری د ترمذی استازا رتا پسر وتڑاولو ند پڑکی استازا دا خپلی او رنگین مکالمه ته استاد او ته شاګرد ته رسټۍ په وخت او کلام دې د ګران محترم رور صاحب خراسان فرمایش کړه دې ډیر ګران محترم رور حضرت مولانا محمد طیب توحیدی صاحب
او پغک د طالب چرار مناری د رابطی نمبر د 0344 98 62 103 والسلام.